أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم قدرمنو ټول عبادتونه په حقیقت کې په انسان باندې د الله تعالی د رحمتونو او نعمتونو وسیله ده او د عبادت په بدله کې الله تعالی انسان د خپل رحمت او نعمت حقدار جوړوي څومره عبادتونه چې الله تعالی په انسان باندې فرض کړی دي اگر که د هغې ادا کول په ښکارا باندې ګران دي خو په حقیقت کې دغه عبادت د الله تعالی نعمت او رحمت دی چې په خوند یې هغه څوک پوهیږي د چا چې د الله تعالی سره مینه محبت او د زړه تعلق وي سلمان فارسی رضی الله عنه وایي چې د رمضان د میاشتې په رارسیدو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل خلکو پر تاسو باندې یوه ډیره لویه او د برکت نه ډکه میاشت خپل سوری غوړوونکې ده په دې میاشت کې یوه شپه ده چې هغه د زرو میاشتو څخه غوره ده الله تعالی د دې میاشتې روژې فرض کړي دي او د دې میاشتې د شپې لمونځ یې نفل ګرځولی دی څوک چې په دې میاشت کې د زړه په خوښه یو نیک کار وکړي نو الله تعالی هغه ته د نورو میاشتو د فرض عبادت ثواب ورکوي او څوک چې په دې میاشت کې یو فرض عبادت ترسره کړي نو الله تعالی هغه ته د اویا فرضو ثواب ورکوي دا د صبر میاشت ده او د صبر بدله جنت دی دا د خلکو سره د غمخواري میاشت ده په دې میاشت کې د مؤمن رزق ډیریږي څوک چې د یو روژه نیونکي روژه ماته کړي نو دا به د هغه لپاره د ګناهونو د معاف کېدو او د جهنم څخه د خلاصېدو وسیله شي او د روژه نیونکي په اندازه ثواب به هم ورکړل شي او په دې سره به د روژه نیونکي ثواب کم نشي صحابه کرامو پوښتنه وکړه ای د الله رسوله په مونږ کې خو هر څوک دا وس نه لري چې د روژه نیونکي د روژه ماتې بندوبست وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل دا ثواب په مړخت پورې نه دی بلکې الله تعالی دا ثواب هغه چا ته هم ورکوي چې روژدار ته یوه کجوره یا یو ګوټ اوبه ورکړي د دې میاشت اوله برخه رحمت منځنۍ برخه مغفرت او آخري برخه د جهنم د اور څخه خلاصي دی قدرمنو د رمضان المبارک د میاشتې څلور ګټور عملونو ته ستاسو پام را اړوم لومړی روژه نیول د دې میاشتې د ټولو څخه غوره عمل روژه نیول دی په ښکاره ډول د درې لویو حلالو شیانو څخه ځان بندول خوراک څښاک او جنسي اړیکې دا درې شیان د انسان بنسټیزې اړتیاوې دي الله تعالی دا درې واړه شیان د انساني ژوند د ساتلو او د اخلاقو د سمون لپاره حلال ګرځولي دي خو د الله په حکم دا درې واړه حلال شیان د رمضان د میاشتې په دیرش یا نهه شروع سره سم د شپې د راتلو پورې حرام وګرځول شي یو مسلمان نه بیا د لږې له امله ډوډۍ خوړی شي او نه د تندې له امله اوبه څښلی شي او نه د خپل شهوت د پوره کولو لپاره د خپلې میرمنې سره یو ځای کیدی شي دا ولې دا ځکه چې د حلالو او حرامو واک د الله تعالی سره دی هغه چې یو څو غواړي حلالوي او چې څو غواړي حراموي کوم شی چې هغه یولس میاشتې حلال کړی و هغه د رمضان په میاشت کې د یو خاص وخت لپاره حراموي دا د هغه اختیار دی او هیڅوک د هغه څخه پوښتنه کوونکی نشته نو کوم انسان چې دغه حلال شي د الله له طرفه د حرامولو وروسته حرام ګڼي نو په کار ده چې کوم شی الله تعالی د همیش لپاره حرام کړی دی هغه هم حرام وګڼي او خپل ځان د حرامو د کولو څخه وژغوري دوهم د نوافلو ډیروالی د نفل لمونځونو ډیروالی او په ځانګړي ډول د شپې د لمانځه پابندي ده روژه او لمونځ دواړه په عملی ډول د الله تعالی یادول دي که یو طرف ته انسان د الله تعالی لپاره خوراک څښاک پرېږدي نو بل طرف ته د هغه لپاره په سینه لاس ږدي او هغه ته مخ کوي الله ته ښکته کیږي او خپل تندی په ځمکه باندې ږدي دا عمل خو د روژې پرته هم مسلمان ترسره کوي په شپه ورځ کې پنځه وخته لمونځ پر هغه فرض دی خو په روژه کې دا عمل نور هم زیاتوالی پکار دی د دې لپاره چې په یولس میاشتو کې چې کوم کمی پاتې شوی وي هغه پوره شي که په عمل کې د کمۍ له امله ترې کومه ګناه شوی وي چې هغه وبحل شي ابو هریره رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چا چې د رمضان المبارک په میاشت کې د ایمان په حالت د ثواب په نیت د شپې قیام وکړ نو د هغه ټول مخکني ګناهونه به معاف شي او چا چې په دې میاشت کې د ایمان په حالت کې د ثواب په نیت روژه ونیوه نو هغه ته به مخکني ټول ګناهونه معاف شي دریم د قرآن کریم تلاوت کوم کتاب چې په رمضان کې نازل شوی دی په دې میاشت کې د هغې سره تعلق نور هم زیاتول پکار دي
رمضان په حقیقت کې د قران کریم د نازلې دو د منځلو میاشت ده، او دا نشي کېدی چې یو شی د منځل کیږي خو یادونه دی نه کیږي. په دې میاشت کې د قران کریم تلاوت په قیام اللیل او المنځونو کې د هغې لوستل، د قران مطالعه، درس او تدریس، بلکې دا میاشت د قران کریم میاشت جوړول پکار دی ترسو په هر ځای کې د قران کریم سره اړیکی په نظر راشي. لدی عمل په رمضان کې به هر شپه جبرائیل امین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه د قران کریم د اوریدو لپاره راتلو. په دغه ډول د صحابه کرامو، د اسلامي امت د مشرانو او د اسلامي امت تاریخ هم په دې باندې گواه دی. سلورم، صدقه او خیرات ورکول. د دنیا مال او دولت سره مینه او محبت یو فطری عمل دی، خو باید د دنیا محبت د الله تعالی د محبت مخونه نسی. د الله محبت د هغه د رسول محبت او د هغه د دین محبت د هر شي په محبت باندې لمړیتوب لري، او هم لدی عمل زکات فرض شوی دی او د صدقې او خیرات ښېګڼې بیان شوی دی. مسلمان ته پکار ده چې په هر وخت کې د سخاوت څخه کار واخلي، خو په ځانګړي ډول د رمضان په میاشت کې د اړمنو ضرورت او حاجت پوره کول د هر مسلمان دنده ده، او د روژې په ګټو کې یوه ګټه دا هم ده چې روژې نیونکي ته د لوږې او تندې له امله د غریبانو حال معلوم شي چې په هغوی ټول عمر څومره تکلیف تیریږي. له دې امله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رمضان میاشت ته د غمخواري میاشت ویلې ده. د خیراتو او صدقو سربیره د روژې نیونکو د روژه ماتي بندوبست کول هم د ثواب او اجر وسیله ده. کله چې یو انسان په خپله هم روژه نیسي او د نورو روژه نیونکو د روژه ماتي له امله د خواغی په اندازه ثواب هم ترلاسه کوي، نو د ده د ثوابونو او اجرونو به څه اندازه وشي. په آخر کې د لوی الله جل جلاله څخه غوښتنه کوو چې مونږ ته رمضان د روژو په ښه ډول د نیولو او په دغه میاشت کې په سمه توګه د عبادت کولو او د خپل نفس د اصلاح کولو توفیق راکړي. آمین.